द मर्दान पशमसी रोड सरहदी यतीम खाना पकाल नुदसवात देरशम के द शायर मशरक डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल पमशवरा काजी अब्दुल अकबर खान जोड़ कड़े वाच पकेश पेत यतीम माशुमानान जवन कवि द काजी अब्दुल अकबर खान वसे काजी हेजर खयात द सरहदी यतीम खाने मौजूदा मुंतजिम दे द यतीम खाने जोड़वलो पहकला हवी सुनो पुख्तुन ख्वाता सदा रंगवेल نو دلتا غیت ملاوی کی جی دلتا غیت ایجوکیشن دیکھو دینی دیو کو دنیاوی دی جی داغی علاج معالجہ دی جی اگی تے ہر ہفتہ چے دین پاکٹ منی ملاوی کی جی اگی امیاش کیو پرچی نو جی فروٹ ڈے یا او دیو جنک فوڈ ڈے جی او ملک ڈے یا آؤٹنگ ڈے یا تاشن جی مختلف ایونٹ سری اگد دی کی جی 24/7 چے دی اگدی تے الیکٹریسٹی اویلیبل دی جی سولر پینلز ہم لگے دلی دی او دو سولر وال جنریٹر ہم دی من سر جی نو دغم ورتے دی ان شارٹ دا جی جوان درا غ نعمت کم چیو معشوم خپل پیرنٹس نے ایکسپیکٹ کئ اگر ټول دل تک چې دین اگر دې ته ملاوی جی سرحدی یتیم خانه ته د قائد اعظم محمد علی جناح او بیگم رانا لیاقت علی خان په شمول ګڼډ شمیر تاریخی شخصیات او دورې کړي دلتا قائد اعظم صاحب 1945 کې وزٹ کړي بیگم وقار النسانون دلته وزٹ کړي آی آی چندری گڑھ کړي دے بیگم لیاقت علی خان جی دا ہسٹوریکل پرسنالٹیز دی تے وزٹ کڑو سم ٹائم ٹو ٹائم جی دل تک گورنران منسٹران چیف منسٹران ایم این ایز ایم پی ایز بیوروکریٹس دا زی راضی او سم جی مونگا خا سپورٹ کئی سرحدی یتیم خانہ مردان کے موجود نور یتیم خانوں کی یو سان گڑے مقام لری سکا چدل تا موجود یتیم معشومان تا د تعلیم و تربیت سرا سرا دجون ٹول سہولتنا ورکولی کیگی سنو پختونخوا لپاره مردان نا ارشد علی خان.